اسلام نمبر تو سر کلک اسلام نمبر نیست بودین می دنگ دنگ بودین قرآن تایو نه نه ولی اسلام نمبر نه بالکل نه ها تو وای وړو کې سره المته ګل محمد اجینه مسعودی کې نو ما پورته نه یم نه من هغه من دوخه دلته چیه لا کته درلې په خدای د مو قسم دې د ورور نه دې ورور کې په دمه نه کوم کوم کاری دي پورته to the floor le avere col fresco tipo di pasquale spaghi con schifo pradella come da terbanica una tai che tu le sceldei ma tu dai tu chi dervoce azodi والله رجعنا والله ده مو قسم دې ته سیده نه کیسه اوس به دارني ته ویر څو به تر ولوم به سره تو کون چنګلی دا وبس دا وبس دماغ مو وخت چای زنه کن دیگه ای کن عرض نه کن نه کلمیر دیری یا گیری خبری یا اون با من دیگه را پول دماغ تا دی ایمان پاتا نزدیکی مشکل عرض که انکونا پین تو تا کن تا در دیگه دیر دماغ در یخون ملکی تو اوتومه خوش خشوی بسلون کلمیر چای زنه ما تا خبری تا دور سیده باید دست کینه داری چای بود نه کینه کینه نه باسا